زما مور بیمار ده پته یم موسکی او تلاوت کول غواړي هغه ته چې پکم ته مم باندې مسکول شي نو تلاوت هم کول شقا چې معذوره نو هغه ته مم کافی ده یو سړی د غلا وخت کې قتل شي چې دې مسلمان مړ دی که غیر مسلم نه که غلی حلال نه ګڼلی نو مسلمان دی خو حدیث سختی راغلی ده په حدیث شریف کې د دواړو جهانو سردار وایي یو شرابي چې شرابو له روان وي یو زناکار چې زنا له روان وي یو غل چې غلا له روان وي د ده نه ایمان اوچت شوي خو ایمان پې لکه د چترې په شان برئ د ګناه نه پس ورته ایمان نازي خو ډېر ډنګاډول ایمان نو کافر خو ورته نه شو ویلی خو ډنګاډول دی د ګناه په وخت کې مړ کېدل دا ډېر خطرناک ځکه ډېر علما وایي هغې د ایمان نه خالي دی دا ډېر مردار چې غلا کې لاړ شي مړه شي هسې هلکه خدای تا غر کې د دنیا د ژوند کې د څو ګټل جغلا دې وکړه ډاکې دې وکړې څه چلو شو د هغې نه خو نسوار خرڅول ښه دي مړځان خرڅول ښه دي ګونګړي خرڅول ښه دي ژوند دې بې اطمینان او مرګ دې راغی مرګ ژوند خو ډېر قیمتي شی دی کوم ځای کې مړ شي سپېره دا ډاکوان مري سپیانو سره مقابله کوي نو داسې وخت کې چې مړ شي مردار دی نو جرائم وخت کې چې سړی مړ شي بس خطرناک خبره چې سړی ځان لمونځ کوي که نه سجده سهوه پرې راشي نو دواړو طرفو د سلام وګرځئ او که امام یې سجده سهوه پرې راشي نو صرف یو طرف ته د سلام وګرځئ چې دا خلک زر پورته نه شي غیر مسلم قرآن شریف له که به ظاهره پاکې ګوتې ور وړی شي خو ښه دا ده چې هغه له یې مه ورکوه لاس کړه چې هغې ما یو شی اخیستی دی خو د غلا شی معلومېده غلا کې مې هم شک دی خو مالک یې راته نه دی معلوم سوار کول نشي خیرات یې کوه او احتیاط کوه د غل سړي نه شی مه اخله چې دا درته معلوم وي چې شی د غلا دی که په دواني ځای درکوي هم بنالی ځکه دا خو د غل امداد دی چې زه ته وغالم ته ته والې دې ته والې اوس غلا به زیاتوي دا په کوسو په دې موټرو ته چې ولاړې دا سوالګر وي دا سر ټګان پلوران وي ته په خپله فقیر پېژنې د خپلې محلې خلک دا خو کسبګري دي چا په پیشه باندې لکان کینولي چا جنکې کینولي څوک لوګي ځوړندی دا لوګي د هندوانو رواج دی که مسلمان دا نه کوي لوګي به داسې کوي خلکو ته چې نظر دي ونه وایي نو دا د هندوانو دوکانونو کې به دا لوګي کېدل نو دا هغه رواج مسلمانان هم جوړ کړی زناورو د هندوانو هغه خبرې ورته پاتې اکثر دا کابلیان علاقان کوي ځکه هلته هندوان ډېر وو نو دغه کار کوي لوګي مه پرېږدی ورته یې وځه که څه د خدای په نوم هسې ورکوي خو جدا خبره ده خو د لوګي پیشه ښه نه ده او د سوال پیشه په شریعت کې جرم دی کوم مدرسې چې څوک جوړوي یا جومات او په سړک باندې خلکو ته جنډې خوځوي نو دا هم مجرمان دي هلکه دا ولې کوې تا ته چا وایي چې جومات په دې طریقه جوړ کړه خدای ته خو د خټو جومات هم خوښ ده خدای ته خو سجده خوښه ده قالینونه خو نه دي خوښ نو دا کار ښه نه ده ټیک ته د یو عزت په طریقه سړی مرګرو ته ووایي چې داسې کار کوو جدا خبره ده او په دې سړک خو هندو تیریږي سکھ تیریږي چوړې پې تیریږي یهودي پې تیریږي هغې ورپورې خاندي د جومات هغه عزت د مدرسې هغه عزت د زړه د خلکو د خلکو د زړونو نه اوچت شي نو دا کار مه کوئ که جومات نه شي جوړلی مه جوړوئ د خټه جوړ کړه خدای په سنگي مرمرو نه خوشحالېږي خدای په سجده خوشحالېږي خدای په قالین نه خوشحالېږي په پوزکي ورته سجده ولګوه په خور نو دا کار ښه نه دی
یو سړی دی پیسې مې دی پې او نه راکوې زکات کې ورته پرېښودی شم. داسې بار نه وی چې دا مې تا ته زکات کې پرېښودې. ورته وی پیسې راکه زه له زکات کې در کوم. نو پیسې دې هغه پیدا کړي چې تا له درکړي بیا زکات کې ورکړه. یا والا په یو لاس پیسې ورکړه دا والا زکات کې او بیا ته په زور مغشتې چې د مرۍ نه ونیسه بیا راکړه زما قرضه. قرضداري نه په زور هم پیسې اغشتې شي چې پیسې ورسرې. نو په یو لاس ورکړه او په بل خو ورکې به ضرور. که د امام مخکې ستره ولاړې مثلا لرګي ودرېدلې او د صفونو مخکې ته تېر شي نو خیر دی، ځکه صفونه ټول په ستره کې د امام تابع دي. که د چا د وینه بېږي مثلا زخمي نو هر او منزله به اودس کوي، خیر دی که د دوران د مونځ کې وینه ترې لاړه. لکه یو ښځه معذوره نو هغې نه وینه بیا کې راتلی شي او راتلی شي، خو دا لورې د بلې ښځې نه پیدا وي مثلا. نو یو سړی مړ شي د هغه یوه ښځه ده یوې لور پاتې ده، خو لورې د دې ښځې نه ده د بلې ښځې نه کولی شي. د علي صاحب ټبر او د علي صاحب یوه لور حضرت حسن یو زوی کړی و. که یو ښځه دومره زړه یې چې سینه کې پېنی اتیاو څلور نیمو شلو کالو ته رسېدلې، نو هغه ماشوم سینې ته واچوي که نه نو په هغې عرضانه ثابتېږي چې ښځې دا یقین وي چې زما سینه کې پېنی شته. بانډونه اغېستل څنګه دي؟ بانډ خو د پیسو یو شکل نه، خو په هغې فایده اغېستل سود دی. لس روپو بانډ دی په لس روپۍ بدل کې ټیکتا، خو که لس وي دا په انعام راووت نو تا کشمیر فتح کړی دی څه چې انعام والی، خو دا هغه ډېر سودونه راجمع کړي یو سړي له ورکې. نو د بانډونو کاروبار دا سودي کاروبار دی. دی جڑا جنازه کیدی شي او که نه، او ای جڑا مسلمان دی جنازه به امام کوي. د امام خو د سړي جنازه دا به تپوس کړو چې غسل به یې څوک ورکوي، دغه مسله ګرانه ده. خو ای جڑا بعضې قصدن ای جڑا کړي ځان، نو هغه سړی وي ځان نه ښځه جوړه کړي نو سړی به یې لمبوي، او که ښځه یې ځان نه سړی جوړ کړي نو ښځه به یې لمبوي. خو که خونسا مشکلي چې دواړه سامان یې وي، هم د نارینه هم د زنانو، نو دغه مسله مشکله ده. بیا دې وله وي وینځه والي او وینځه دې ورته وبخي، بیا بیا هغه ولامبی. چاوي یو سړي زما په نوم پیسې داخلې کړي دي په بینک کې، خو سود یې لي. نو تا به ورته وي چې د سود په وجه زما په نوم به داخله وکړه، په ګناه کې خو ستا مې هم دا دراغ دا حقیقی مسئله. یو ماشوم شي نو اومه ورځ پس که پلار یې مالدار یې دوه ګډان یا دوه چیلې دې ته حلال کړي، او که جینه یې نو اومه بیا دې یو چیلې ته حلال کړي. که اومه نه شوه څوارلسمه دې وکړي، که څوارلسمه نه یوویشتمه دې وکړي. که روز تو روز یې تېرې شي نو چې په کومه ورځ پیدا شوي د هغې نه د یو ورځ مخکې وکړي، دا به اومه راځي. که جمعې په ورځ شوي نو جمعرات په ورځ دې وکړي، او که جمعرات په ورځ شوي دې بت په ورځ دې وکړي، نه به اومه راځي. او که هېر شو ته خیر دی، بیا چې هر وخت یې وکړي. دا ټیکې ویلي مازدیګر چې جنازه مخکې حاضره شوي که نه، د مازدیګر نه پس جنازه مکروه ده زموږ مذهب کې. نو اول جنازه وکړه بیا مازدیګر لمونځ وکړي، او که نه د مازدیګر لمانځه نه پس حاضره شوي نو بیا کوه هر وخت. چاوي یو سړي سره سرمنه د قربانه، هغه په داسې څیز بدل کې چې د خوراک نی د ساتلي نو خیر دی. لکه سرمن ورکې او چینک پی والې، سربن ورکې او پلیټونه پی والې، د خوراک څیز به پېنالې لکه چې پی غوړي ماسته د ختمي وي، او چې کوم شي وي باقي نو هغه پې بدلول اغېستې شي. ځکه سرمن نه په خپله فایده اغېستې شي. سرمن سړی وچکي مونځ پې کوي ګوډي کې جماعت کې واچوي، په خپل استعمال کې راولې خیر دی.
نو دغه شان کې په یو شی بدل کې خو چې د خراس کاک شي نه وي چینکونه یې پیالې وي رقیبې وي هغه ختمیږي نه نو خیر ټیک ده چا له ورکوه مه سرمن باندې زدغه وانه چینکونه پیالې وانه نو محرم میاشتې عشورې ورځ روژه نیول سنت دی خو حضور پاک یو کال په آخري کال وي که بل کال لزه جمدې پاتې شم نو یو ورځ به ورسره مخکې نیسم یاره یو ورځ وروستو ځکه یهودیان د عشورې په ورځ روژه کوي دا عشورا ګورې د حضرت حسین د وجه نه نه ده حضرت حسین نه قربان شم هغه وروستو شهید شوی دی په سنه 61 هجري کې یعنې د حضور پاک د وفات نه یو 50 کاله پس نو عشورا د مخکې نه په اسلام کې را روانه ده او د پیغمبرانو یو یادګاري ورځ ده او د اسلام د محرم دا د اسلام د کال لومبې میاشت ده د څلورو میاشتو ته د عزت میاشتې وایي قرآن شریف کې ان عده شهور عند الله 12 شهرا في کتاب الله یوم خلق السماوات والارض منها اربعة حرم خدای وایي د کال دولس میاشتې دي څلور پکې عزتمندې دي یو د ذوالقعدې میاشت یو د ذوالحجې میاشت یو د محرم او یو د رجب میاشت نو دا د کال اول سر دی او اسلامي کال د دینه شروع کیږي دا د حضرت عمر صاحب زمانه کې په اتفاق شو نو دا معززې میاشتې دي او حضرت حسین رست شهید شوی نو عاشورا په خپله د عزت میاشت نو د عاشورې ورځ روژه نیول یو ورځ خو سنت ده که سړی ښه کولی شي دوه ورځې دې ونیسي یو ورځ یا مخکې یا وروسته او که زیات ښه کولی شي نو درې دې وکړي یو ورځ دې مخکې یو ورځ وروسته یو پکې عاشو نور پکې څه خاص عملونه نه دي راغلي او خیرات هر وخت ښه دی خو دا ویل چې په دې ورځو کې زیات ثواب دی دا د ځان نه خبرې وي ځکه زموږ ښکلي پیغمبر او صحابه کرامو موږ ته یو خبره نه کړې نو دین کې زیاتې کمون نشته دین کې به زیاتې کمې نه کړ او نور عزتمنده میاشته روجې پکې ثواب دی نفلیم پکې ثواب دی وی ناروا کار کورشم چې یو خود جایز امر ته زه پې ورسم نو که هغه جایز امر دې بغیر د دې ناروا نه نه کېږي او ته معذور یې پکې لکه سړي باندې څوک ټوپک کېږدي ورته ووایي چې خدای نه منکر شه نو شریعت ورته اجازت کړه زړه کې مه راوله او په خوله یې ورته ووایه داسې نور احکامو کې چې ته مجبور شې او چې مجبور نه یې چې هغې ته اکراه او جبر شرعي وایي نو بیا اجازت نشته چې ناروا سړی وکړي نیت وایي په زړه کې ارادې ته چې زړه کې دې دا ارادې چې دا فرض مونځ ګزارم نو د خولې دا وینا ضروري نه ده دا عالمان په دې لیکي خلقو ته ځکه خلک د زړه پوره پېږي نه وایي دا خبرې په زړه کې راولم نیت مې وکړو د زړه د اخلاصه دا مونځ کوم داسې په دې امام پسې په دې حاضر وه کنې د خولې نیت بغیر د حج او د عمرې نه په بل څه کې نه راغلی نو نیت د زړه ارادې ته وایي پخه و عالمان دی عوامو ته ځکه ښي چې هغوی پوهېږي نه چې دا خبرې په زړه کې راوله نو که سړی په خولې څه نه وایي تش وایي الله اکبر په زړه کې نیت کړي نو مونځ یې صحیح دی او که زړه کې نیت نه کړي نو مونځ یې بیا نه کېږي په حلال څیز کې کوم څیز آرام دی حلال کې لکه وینه آرامه ده سوټې آرامې دي ویښته آرام دي او باقي سرمن یې خوړی شي د حلال څاروي اګې خوړی شي کلمې خوړی شي او لرې پیروان یې خوړی شي که زړه دې غواړي یو فاسد د طبیعت نه غواړي خو جدا خبره ده خو حرام نه دي هغه مې مخبره کې ونې دي که خرڅ یې کړو جنازګاه پرې جوړ کړو ټیک ده خرڅول شي چونه ابس کیږي یا خلک وړي نو خرڅ یې کې او جنازګاه پرې جوړ کړي دا مخبرې په خدمت یې ولګا بعضې امامان دا دعا کوي اللهم اجعل آخر کلامنا له لا اله الا الله که څو کسې د دعا په شکل وایي خیر دی خو دا سنت نه دی چې کنیارې دعا پسې بنا
او که سړی وي خدایه زما اخري کلمه لا اله الا الله کنه دا ښکلې خبره نیکه دعا خو د دې وینا د مانځه نه پس سنت نه ده چې امام دی وایي او خلک دې ورپسې لا اله الا الله. بعضې خلک د باران د درېدو دپاره د جومات په څلورو ګټو کې اذانونه وایي یا سورت یاسین شروع کړي. داسې عملیات دي سنت نه دي نه د ثواب خبرې. که په تجربه دته معلوم وي نو ښه ده. کنې اذان خو د دې دپاره نه دی راغلی. اذان خو دې دپاره راغلی چې خلک په مانځه لره وغواړي. حیض او نفاس کې ښځې ذکر ګناه ګڼي. نه ذکر ګناه نه ده خو قرآن شریف بنلولي او اسې ذکر کولی شي درود شریف ویلی شي. قرآن شریف له به ګوتې نه ور وړي. د بعضې خلک د خط په سر کې لیکي بسمه تعالی د خدای په نوم. نو د خدای په نوم ټیک ده ښکلې خبره ده خو پوره لیکل پکار یې بسم الله الرحمن الرحیم. سنت په دې ادا کېږي لیکل چې چرته کوی نو بسم الله پوره لیکي او هغه 786 نه کافي کېږي. 786 خو بسم الله نه ده او نه د بسم الله معنا ده پکې یو انسان ده نه بسم الله الرحمن الرحیم پوره لیکي. قراخوري ټوپې په سرول او مونځ په کې کول څنګه دي روان دي؟ پاک سیزونه دی خدای پاک څه بند کړي نه دی چې سړی څه اغوندي هغه دی اغوندي او چې څه خوري هغه دی خوري او څه چسکي. خو دو خبرو ته دی خیال کوي. یو دا چې دا شی خو حرام نه دی. دویم دا چې تکبر پکې نه راولي ځان کې. نو حرام سیز چې نی پردی ټوپې نی پردی او د غلا مال نی نو خدای حلال سیزونه موږ له پیدا کړي او تکبر سړي کې رانشي. خدای په تکبر خفه کېږي لوی به نه کې. د خدای نعمت یې ګڼو شکر پیدا کوه او تواضع په زړه کې راوله. نو قسم دی په هغې خدای پاک ډېر خوشحالي کوي. که چا په فرض لمونځ کې اخري دو رکعتو کې سورت فاتحه ونه وي نو لمونځ یې کېږي که نه؟ او زموږ مذهب کې لمونځ شوی ځکه آخري کې سورت فاتحه فرض نه ده په لومبو دو رکعتو کې فرض ده. چا باندې جادو سحر کول څنګه دي؟ دا شرک دی که نه؟ شرک نه دی خو ډېره سخته ګناه ده. سحر په سختو غټو ګناهونو کې حضور پاک حساب کړی دی. که حلال یې ګڼي خو کافر کېږي پرې او که ګناه ګڼي ویې کړه. نو لکه سړی زنو کې قتل وکړي نو سحر هم دغه شان لویه ګناه ده. توبه ته وکړل پکار ده. چې کوم کور کې تصویر ځوړن دی که نه مونځ خو پکېدو کېږي خو چې مخامخ یې مونځ ګزار ده نو مونځ یې مکروه ده. او ساتل د تصویر ښه شی نه دی. هغه تصویر چې هغه د جاندار شي تصویر یې لکه د انسان یا د لیډر یا د لیډرې ښځې یا د پردي سړي پردو ښځو تصویرونه ساتل دا ښه کار نه ده. هغې ته ملایکې د رحمت نه راځي. کم کور کې چې سپی وي او کم کور کې چې تصویرونه ځوړن دي نو د رحمت ملایکې هغې ته نه راځي. دا کور به سپیری سپیرتوب دې ته نه وایي چې روزي به یې کمې دی به بېاطمینان وي پریشانه وای په غم به نه تاړي خوب به نه ورځي زوی غم به راځي د ښځې غم به راځي دا حادثه به پرې راځي دا حادثه به پرې راځي. نو سپیرتوب ډېر شکلونه وي. په دیوال تیمم کېږي که نه؟ او په دیوال کېږي که د سیمټو وي که د خښتو وي که د ګټو وي تیمم پرې کول شو. چا وي په غسل کې ډوډۍ خوراک بند دی. غسل لمه مطلب دی چې جنابت نه. جنابت کې خوراس کاک بند نه دی. خوله دې وینځي لاسونه دې پاک کړي بس اودس خیر دی که غسل یې نه کړی. لکه سړي په روژه کې د باندې غسل لازم شو نو دې پېشمني کولی شي سار دې ولامبي. دا لامبل خو د مانځه دپاره دی.
بعض قبائلو که خطبه کی چه امامان شیرونه وی او سوک دریز دل کلمه وی پا پختو که سوک خطبه وی و خالص پا شیرونو که و پا خطبو که بغیر دا عربه جبه نا پا بلا جبه که خطبه وی دا دا سنت نا خلاف دا مکروح دا دا حضور زمانه که و دا صحابه و زمانه که ار قسم خلق پا اسلام که داخل شوی دی فاغی خطبه بغیر دا عربه نا پا بلا جبه که ندا غیر دا زمان دا وینا تا درس ده دا خطبه نا دا بابو حریره رضی اللہ عنو درس کهو دا خطبه نمخ که نو زمان دا واس دا دا درس حکم لرقه دا خطبه نا دا نو دی وقتی سلی را شی سنت کولی شی علی کینه چی سنتو که او چی خطبه شروع شن بی زمان مذب دا ده چی آقا وقتی با سنت نکه یو سره داوی چه ولی مدد کولیش وفات شوی یاده نو دا خود شرک خبره ده نا ملی مدد نشه کولی قچه وفات شوی جمده دا سباو پا درجه که کولیش لکاو بدل روی پیسه در کی دانه در کی ملی بید بیم جهان ده تلیده آقا دا نظام نده پاته شوی نا آقا دا دی نظام سره دا آقا تعلق نشتا تب ور تا ثواب بخه مړی جمدو ته محتاجی جمدې مړو ته محتاج نه ښه ته به لاس ورپسې اوچت کې خدایه ته وبخې درجې بلندې کې صدقه ورپسې وکه خیر هغه نه به څه نه واړې که هغه تا له درکولی شي خو بیا ځان هم خلاص وړی شي بیا به ځان هم خلاص کړي نه مړی چاله ورکول نه کوي نه د چا امداد کوي نه د چا بخنه کولی شي نه د چا مریض ښه کولی شي دا څیزونه بند نه ته به ورته ارسوې تب ورت دعا کے خدا تے او بقی احسان مرسلو یا رسول اللہ یا محمد وی کہ پدین یتی چی اعظم آواز اوری یا دلتا زمان پسر ولار دے یا دے مجلس کے موجود دنو دا شرک دے آنکہ دا محبت پا شکل لکہ دا شاعران پنا تنو کی وی یا رسول اللہ یا اخپل ما شکو محبوب سو کیا دینو خیر دے نو تشتا محبت پا شکل لوالا او که داد عقیده چه غزم آواز اوری نه داد اخده صفت یا دلتا موجود ده نه علم و قدرت پا اعتبار خده پاک موجود ده هر دیک او یا ما تا خیر و شر را رسیل دا بناه خیر و شر مالک من پا ایمان که ویو والقدر خیره و شره من الله تعالی فیصله دا خیر و دا شر دا خده دا طرفه ده چه امام صحبا مانزه که راش او امام ولاری پا جمع او خیرت وی نسونت مکره خان بے خصوصا ناغذه که چه کم دیکی امام ولاری نو دا خلقو که غلط رواج ده رابش امام ولاری مدیب ور سر متصل سنت که یا باغا پا قیده ناسیو دا سلام دا وقت او دی سنت که نو نی سنت شو او فرض انتلاب دا دوار جهانو دا سردار حکم ده اذا قیمت الصلاة فلا صلاة الا المكتوبة چه جمع ولاری بغیر دا جمع دا من نبابل من نک نو سنت دی پاتی شکن خیر دی که بید وصو دا نور را خطی دون پاسو که سواب بدر تقدی درک او که دا نپاتی شنو خیر دی حضور پاکی او سفر که رستو شو دا تبوک جنگ لتا نا عبدالرحمن ابن عوف مخکی شو دا سبا ماندل نا غراغی دا حضور پاک نیو رکاتم شو فورانی نیتو دارا بے سنت ندیکنے لیکن سنت سو کول واری دا سواب پا شکر نو چنور روخی جی بے دیکھنے چو دا حضور پاک نم پا قرآن شریف گرا شکنہ تلاوت کے نو آگا وقت مستقل درود شریف ندر آگلے دریزی دا حضور پاک نم را آگلے دا محمد او یود الاحمد یو سړی غریب سړی مزدوری لولی دی او ورته مونږ چې مزدوري څومره کوي په سعودي عربو کې نیمه زما نیمه ستا
دا عقد او دا معاهده شریعت نه خوښوي، ځکه پته یې نه لګي تجارت له پیسې چا نه ورکول شي. یو سړی وي زه خرج ته ضرورت مند یم، نو د خپلې سرکاري ادارې نه 45,000 روپۍ د کال په نیت عالم هغې به زما د تنخوا نه کټ کوي، نو دا روا ده که نه ده روا؟ روا ده. پیسوار ته د قرض نه ورکوي، خو چې قرض باندې سود تانه نالي، سود ورکول او سود اخېستل دواړه بند. یو میلمه له څوک ډوډۍ راوباسي او ډوډۍ پاتې شي او دې کور ته یوسي، هغه انګولې او ډوډۍ زنانه خوړی شي که نه؟ او خوړی شي. هېڅ دغه پکې نشته. د زنانو جوټه مسکته که هغې جام کې اوبه سکلي تاله هغه اوبه څوک راوړي، او د هغې زنانه چې پردی زنانه وي نو هغه مه کوه، ځکه کیدی شي چې د هغې د ګوتو رنګ په جام پاتې، د خولې د خوشبویۍ رنګ یې پاتې، او غایبانه عاشق شي نو په مصیبت به مبتلا شي. نو سړی دې د ښځې جوټه نسکي او ښځې خوړی شي. د دې وجې نه پاتې خلک دې جلسو مولودونو کې د کور لوپټې راوباسي او جومات پرې روښانه کړي. مستعمله کپړه به د ښځې بار سړو ته نه ښایي. یو خو نوې تانی خیر دی او جوړه شوې جامه استعمال شوې د ښځې، دا به پردو سړو ته نه ښایي، نه به یې په پردو سړو وینځي. یو سړی لیکلی فرضي خبره راته ښکاري، یو ښځې ماشوم کېده نو هغې کې وفات شو. د کومه ښځه چې ولادت کې وفات شي که نه، خدای ولله د شهیدانو درجه ورکوي. دا زموږ ښکلی پیغمبر ویلي دی. خو ویې خاوند چې وله قبر که نه ایسته، نو قبر لږ تنګ و، نو په زور زور یې پکې وروستې ده. نو وایي هغه ښځه هر خوب کې خلک ویني خپل رشته داران چې زه په خبر کې تنګ یم، او ما د دې خبر نه بدله کې او بل ځای ته، نو دا خبر او کلي ما نه بدلوې نو زه د خبر نه په خپله روځم، پرېږده چې روځي. د خاوند به کار جوړ شي. دا فرضي خبرې دي ښه، نه دا خوبونه شته، دا شیطاني او وهمي سړي سره وهمي که نه، هغه وهم ورته خوب هر یو رښتیاني شیطانی وهمی درې قسمه خوب دی. نو د دې خوبونو تعبیر نی دا وهمی دی ښه، نفسیاتي اثر یې په دې نو دې خوب کې ما هغه ویني، لکه پیشو چې هره شپه روجي ویني خوب کې. قبر کنه دوباره سپړدل نشته بغیر د هغې صورت نه چې تا نه حساب پکې پاتې شو. بټوه یا پردیز مه کوه، هغې درته وي مړې لرکه، یا په هغې دریاب راته نه اوبه پرې راتلې او دا خبر اوباسي، نو بې منتقل بې کړي. او که نه دا صورت نه، نو بغیر ضرورت شرعي قبر سپرد که ستا په مخکې خبر پرېوت، لحد پې پرېوت او قبر بند هم بې سپړې نه، بس خدای ته یې پرېږده معاملې خدای سره. دا به په آخري یو ځل پروزي که لاس کاله پسې وکشلې، اوس یې خدای سره معامله. چا وي سړي سره شپږ نیم زره روپۍ خو نه، خو دوه درې غوانې او په هغې ګزاره کوي. په ده قربانۍ شته که نه؟ نه په ده قربانۍ نشته. چې د تجارت غوانې
چې سړی جومات ته راشي او امام ملاړ وي په فرضو او خیرت وایي ښه ده د هغه وخت کې سنت مه کوی. ښه زمونږ دا خلکو کې دا قمقلتوب د رواج دی په کې چې د امام خوا ته به دوی سنت چې اودس نه وي قرآن ویلی شي که نه او په یاد ویلی شي خو ګوتې به نه ور وړي او جنابت کې چې وي نو نه به په یاد وي نه به ګوتې ور وړي. په جنابت کې نور ذکر کولی شي، کلمه ویلی شي، درود شریف ویلی شي، سبحان الله ویلی شي، قرآن شریف وینا بنده ده. زموږ ښکلی پیغمبر د پیغمبرۍ نه مخکې په صحیح فطرت باندې خدای پیدا کړو، نه چرته عمر کې شراب څکلی دی، نه چرته عمر کې د زنا ځای ته ورغلی دی، نه چرته د فسق و فجور ځای ته ورغلی دی، نه په عمر کې چرته بتخانه لیدلې ده نه ورغلی دی، بتخانو ته نه یې تللی. خدای داسې ښکلی فطرت پیدا کړو چې د دې نه خدای پاک ساتلی دی. کنی تعلیم ورسره دی او پیغمبر نو ما کنت تدری من کتاب ور الایمان، نه د کتاب لوستی او نه د ایمان لوستی. او خدای وی ولا تخطو بیمینه که زل لرقاب المبتلون، تا خو چرته په ښي لاس ختم نه دی لیکلی، نه یې د چا شاګردي کړې ده، نه یو مدرسې ته تللی ده، او نه په پردي عبادت کې احساس شته ده. یو سړی دی وي زه سرکاري کالج کې نوکر یم، خو د سټوډنټس کارډ مې ځان له جوړ کړی ده لکانو طالب علمانو، او په هغې د وجې نه په نیم پیسو باندې سفر کوم. نو دا خو ته دروغ دی چې طالب علم نه یې، نو ځان له طالب علم ولې جوړ کړی ده؟ حرام کې او دوکه کې، دوکه په شریعت کې ښه نه ده. که چانه په وترو کې دعای قنوت پاتې شوه نو سجده صحوه به کوي. یو سړی دی وي زما د ماما دوه ښځې دی، یو کشره ښځه ده او یو مشره. نو کشرې ښځې ما تېره وندلې ده، د مشرې ښځې نه سې سره زما نکاح کېږي که نه؟ نه. که دا ښځې جدۍ خو چې خاوند دی یو وي که نه، نو د هغې حکم ده یوې دی. یوې ښځې سره تا تېوره وده، د هغې بلې ښځې لور سره نکاح نه شي کولی، د هغې بلې ښځې د نسې سره نکاح نه شي کولی. دې ته زموږ په اصطلاح کې لبن الفحل وایي، سان یو دی، نر یو دی. یو سړي دوه وینځي، یو هلک له تی ورکه، دا بلې ښځې لور یې ورسره نه کېږي. اگر چې تی ورکوونکي او ښځه جدا ده، خو نر یو دی، خاوند دی یو دی. او دا وایي زموږ شریعت کې چې د ښځې په پیدا کېدو کې د خاوند دخل دی، دی ورسره چې ملاستي ځان ورسره مږي، قدرت د خدای د هغې کې پی پیدا کېږي. نو دغې وجې نه چې نر یو دی نو نه شي کولی، که البته د دغې ښځې د بل خاوند نه لوري نو بیا کولی شي، او که د دغې د ماما لور دي نسی وي لوري، نو د دې بلې ښځې د وجې نه ته نه شي کولی. دا چې یو دعا کړی، یا قوي یا القادر المقتدر قوي قلبي، زما خام سار وخت کې دا په زړه چوپ کوم، نو دې ته سنت نه وایي، دې ته عمل وایي. یو عمل کې درته یو نیک سړي ښودلی، نو کلمې خو ښکلې دي، مبارکې دي، که ته پکې شفا محسوسې کوه، خو دا مه وایه چې دا سنت دي. سنت هغې عمل ته وایي چې زموږ ښکلی پیغمبر ویلي یې کړي یا د صحابه کرامو نه نقلې. یو عمل دی، یو تجربه ده، یو علاج دی، علاج روحانی می او جسمانی می. ظاهری علاج ډاکټران او حکیمان کوي، او باطنی علاج دا نیکان او اولیا تا ته یو وظیفه وښیي، د دې مرض دپاره دې دپاره نو خیر دی، خو چې هغه وظیفه د شریعت د قواعدو نه خلاف نه، د خدای نه علاوه د بل چا د ذات نه امداد غوښتل نه پکې، پیریانو نه امداد نه غواړی، شیطان نه غواړی، د مړو نه غواړی، نو چې د شریعت د قواعدو سره برابر وي،
نو عرق فرش موزی فچر تا چاو فودل ده یو عمل لپارا نو ده عمل په حسیت قولش روانا مباحا ده خسونت برنوی ورد نام بعد تبلیغان ناسه پسند ناس کی یا خوی یا ویداد سرخوگی علاج ده خدا تک تکی ده خسونت ده وردنوی زکر زمخ کل پیغمبر دانه ده ویلی آنا ده صحابه و کرام و عمل ناغنه کچا ده علاج پا شکل ده دوی پا شکل چیر ده ده سرخوگی علاج ده نو دیرا خدا یو سره وی چا سره که ما تا سره خبره که زبا مسلمان نه خود خپه ده چه دامه سکره ده نو ده ده حکم ده قسم ده خواه ده قسم با ما تای خامه خواه ده که آرام پزان الالون نه مسلمانی ده آرام ده جرم ده تا پزان ده واکره و حرام پزان حلالون یا الحلال پزان حرامون دیتا قسم بی قرآن شریف کی او کم دیر شما پارا کرا آگلے یا ایوہ النبی لما تحرم ما حل اللہ لک تبتغی مرضات ازواجک واللہ غفور رحیم قد فرض اللہ لکم تحلت ایمانکم نو خدیت تعبیر پا قسم کردے نو کسوی زان بانے وی زبادا چیلی پا ما آرامی خزی توئی کما دا کارو کو نو چی پی نارا نیگی خدا قسم دے قسم کفارا بادا کی توبہ دیو باسی او دا قسم ماتول پی ضروری دی بے قسم دری روجیو نیسی یا لسو مسکنان تا دوڑے ورکی یا لسو مسکنان تا جامی لسو مسکنان یو مسکنی دو دو وقت ورکی نا پیو حساب یا دو کیلو غنم یو مسکن لورکی نو چه لسو مسکنان تا شل کیلو ورکی نو شل کیلو غنم دے وقتی دا کفاران دا قسم چاوی ما دوری دلی چی دا آخری زمانه عالمان بود وزخت دی وی زمان دا علم نا ظلمات شویده دا سیده که غلطه دا غلطه چاوی لی دا تک دا ار قسمه وی در اوجن پیغمبران پیدا شویده که ندی پیدا شویده چی قتل شویده مسلمه کذاب سجا خزا اسود آنسی او طلحه اسدی دا دا صحابه پا زمانه که سلور پیدا شویده یا و خز و دری پیغم خادیانی پیغمبر پیدا شو در اوجن کنا در خدای داوی خلقو کردی نمالیانو کم در اوجنی در دنیا اوگی در بادشاہ چاپلوسا در بادشاہ صفت کون کی یا حلگر گولا یا نارواز آل رواکی او بل سلی نپسل نکر حلال پر تگو بانی آرامی خز خرسی گو دی والا پانا جوڑی دی مہار دی یا ظالمه دا مهر ده که ده خود خرس که ده سره ده تا مهر مه پلار جیب کیو آچه یو دکان پیو باسی او خود لپکی یوانی زمنور که ده مهر ده ملی درو بای زن آورا نو چه کم مولا حرام حلالی حیلی رم باسی ده آرام ده پارا ده بادشانو صفتو نکری او ده بادشانو پا ظلم که ده غیب داد که نو ده با ده دوزخ والی او که دا خدای نویریگی چا تا دا دین مسئله حق بیانه نو مقام بیدی رو جدی دا پیغمبر نائم ده نو نو طول جنتیان دی و نو طول دوزخیان دی پیرانو که جانی نیشتا پنجاب و سنتلا چه گیر اخلیلی چه اسکی منز و دستنه که میدارا سیدلی ده که مخوارا سیدلی ده دیر میلی دلی دی مردار دا قبرون تا چه ناستی دا مردار خوارا مال کا خرسی پا شلو پی چید دم را تی مال کرا واسطن شلو پی راک او بس سوال کوا دا دی قبر ندا بدر که دا مردار خوار دی نکه مردار خور ملاوی ست خور ملاوی او حرام حلالی او حلال رامی او دا بادشان صفت که وی دا امریکی صفت که نو مردار دی او کنه دا خدای نیریوی نو نیک او بد پاک قوم کی پا پیرانو کی پا عالمانو کی پا لیڈرانو کی پا بادشانو کی پا خوزو کی پا سڑو کی نو طول خدیو نو طول خرام
او خطره ډیره ده مولا سړی به زیات عذابیږي ګورئ ځکه دې خو د خدای نه خبر دی او دا ورته زه رښتیا وایم اگر چې ما ته م خلک مولا وایي خو مولا نه یم چې ډېرو امیانو ایمان د ډېرو مولیانو نه مضبوط دی قسم ده او د حلال و حرامو تمیز کوي دا سرکوزې نه کوي دی ولې هیلې جوړوي نو د هغه امي سړي ایمان د ده نه مضبوط دی او زه ورته وایم یزه ناوره ته د خدای دین بیان کړه که عمل پرې کوي که دا سړی نکاح بغیر ستانو تړلی نه شي ولې دې لور خرڅوي او ته ولې هیلې راوباسې ته وایې دا مهر شو او لور په لور په بدل ورکوي هیلې ولا راوباسې ولې هیلې راوباسې ستانه بغیر دا نکاح د ده پلارم نه شي تړلی تا ته محتاج دی نو دین بیان کړه خو د دې عقیده په اخره یا زموږ وطن کې بعضې خلک سقاط مات کوي د خان سړي درې پیټې صابون ورپسې وباسي که نه ویده د منځونو شوه او دی د روجونو شوه او دی د قسمونو شو هلکه دا سړی م خو جنت فردوس ته ورسم سرکوزو ورته ووایه په ظالمه په دنیا کې زکات ورکوه روجي نیسه هغه علماو چې څه لیکلي هغه د مجبورۍ دپاره د یو سړي دپاره لیکلي که یو سړی مجبور او داسې مقام ورته میلاونه شوه یا حالات پرې راله یا بیا پرې داسې چلو نو داسې چلو کې داسې نه چې دا ته ذریعه جوړه کړه یا دا قضا عمري څوک کوي پروستې جمعه باندې پنځه جمعې وکړي ویده یې د ټول کال د منځونو کفاره شو نو دا خو دې ورته چلو خو هغې بوی زه منځونه به نه کوم کال کې به پروژه کې وکړم نه دا مه کوه خلق کرسچن د عیسایانو لوښي استعمالولی شي چې پاکي خیر دی یا هغوی پاکي د هغوی په عام هم خوړی شي دا قرآن شریف کې شپږمه پاره کې بیان دی الیوم احل لکم الطیبات وطعام الذین اوتوا الکتاب حل لکم وطعامهم حل لهم ستاسو طعام هغوی له روا دی د هغوی طعام تاسو له روا دی نو چې خدای روا کړی دی لوښي پاک به خورئ یا خدا چې د خنزیر غوښه یې مسله ده نو هغه مه خوره یا یې په جټکه مردار کړي نو چې مردار یې هغه مه خوره او باقي چې مسلمان حلال کړي یا بسم الله پې ویلي که هغه هم ویلي نو هغه حلال ده د کرسچنو ذبیحه روانه ده چاوی په دفتر کې مونږ سره یو کلندر دی په هغې شیشه ده او هغې کې کلمه لیکلې ده او مونږ په دې میز باندې دفتروي سامان دو خیر دی روا ده بې ادبي نه ده د حبسي لغوي معنا خو ما نه ده حفظ هسې علامه کې وچېدو ته وایي یو میوه چې وچه شي نو حبسه نوم دی هغه نوم کې څوک لغوي معنا نه ګوري لکه زید عمر بکر د دې لغوي معنا ته څوک نه ګوري ولید هلک ته وایي ولیده جینۍ ته وایي نو حبسم اصل کې حفظ وچېدو د میوې ته وایي خو نوم د حبسې راغلی دی ښکلي نوم دی نو که چا نوم کېښود په دې بیږ دي چې د دواړو جهانو د سردار د یو مبارکې بیبي نوم دی د عمر فاروق لور ده نو ته به هم په دې نیت کړي بینک نه چې کوم پیسې تاسو ته راشي نو هغې ته یې مه پرېږدی هغه خیراتي به ورکوی چې چاله م خوښ او د نظر پیسې هغه یو فقیر له ورکول په کار په لاس کې یو سړی نوکر دی په یو خطرناک پوست دی که دی هغې کې غفلت وکړي نو ټول ملک ته نقصان رسي او دی په شپې باندې د شپې غبلې ځي شبې جمعې له دا کار ښه کوي که نه دا کار غلط کوي چې کومه ذمواري ده د وخت هغه به پوره کوي هغه خو د ده فرض دي دی پرې تنخواه لي خپله ډیوټي به نه پرېږدي بیا خو روزي حرامېږي
دا بسونو مسونو کې چې ګانې بجانې نکه په خوږه طریقه دې ورته ووایي چې وروره بند کړه او ویې منله ښه پخه ګنې ګناه د هغه په سر ده ته ستا په سر ګناه ده هغې ته توجه مه ورکوه خپل ذکر کې مشغوله اوسېد الا او بلا د هغه ډریور په سر او دا قانونا بند دي خو پولیس والا لس روپۍ ورکړي خبره خلاص کنې ګانې بجانې دا موبایل ټیلیفون استعمالول په ډریورۍ وخت کې دا ښه نه دي قانونن هم بند دي شرعن هم خطرې دي پکې ډېر یو ښځه د ام اسلامیات امتحان ورکړي او په پرچه کې قرآن آیتونه یا حادیثې او د حیض وخت نو حیض کې خو لیکل بند دي خو که مجبوري وي نو بیا یو گنجایش ده خو بلا ضرورت شدیده به قرآن نه لیکي حدیث لیکلی شي قرآن شریف آیتونه نه شي لیکلی د زکات پیسې په جومات په آبادۍ نه لیکي او د مدرسې په آبادۍ زموږ مذهب ده زکات کې چاله ورکول ضروري دي چې دا ستا اوس د هغه خوښه ده چې پاسې لګوي ستا غاړه خلاصه ته به پخپله د سرمنو پیسې د جومات پیسې د زکات پیسې د سرسایه پیسې په آبادۍ نه لګي هسې نورې پیسې ولګوه یو مریض دی ایچ سی وی مرض دی پی دا خو زه نه پېژنم د څوارلسو کالو دی هر میاشت په ایچ سی وی باندې ټیسټ باندې پیسې لګي پنځه سوه نو زه هغه نه د زکات ورکولی شم بالکل ورکولی شم د هغې په کور کې ټي وي هم ده او وی سی آر هم ده خیر دی زکات پې کېږي چې امام پسې خلک خبرې کوي نو هغه امام پسې مونځ کېږي که نه هغه امام خو ګناه نه ده د خلکو ګناه ده چې غیبت کوي امام خو مونځ کېږي ستا عمر پسې کېږي که چا د خپل واده دپاره پیسې جمع کړي او وادې تیار انتظامات یي نو په هغې زکات نشته ځکه واده بنیادی ضرورت دی زکات په هغې پیسو وي چې د ضرورت نه زیاتي وي نو جامع فراس کا کور واده دا ضرورت کې داخلی دی ستا په واده دوه لکه روپۍ لګي او دوه لکه دې جمع کړي دي او واده تیاری دی نو زکات در باندې نشته وی مال خور زمکه را کړې ده هسې بخلی راغله خو اوس غریبه ده نو زه زکات ورکولی شم عشر او ورکولی شم چې تاله ځمکه در کړي و ځمکه دې قبضه کړي او که په چل ول دې تیار نشتي لکه ډېر خلق پیندله میراث نه ورکوي نو دا ظلم کوي نو د دغې ځمکې عشر نه شي ورکولی ځکه هغه دې کې تا سره حصداره ده او که په رشتې در کړي تا پسې انتقال شوي قبضه دې کړي بیت ورکولش یا بل ځمکه دي د دغه ځمکې نه علاوه نو اول زکات په رونو او په خویندو کېږي ښه او اول چې غریبینو حقدار هغوی دي په ترونو په ماماګانو د هغې په اولاد په خویندو په رونو د هغې په اولاد خپلو زامنو او نسانه سوله نه شي ورکولی او خپل پلار نیکله نه شي ورکولی چې چا نه پیدې یا تا نه څوک پیدا دي هغې له نه شي ورکولی باقی رونو خویندو ترونو ماماګانو او د هغې اولاد هغه د هر چا نه زیات حق دار دی چې غریبي یو مونږ ماښام مانځه له وی ګاډې ودرو یو سړی مازور نو په تیمه مې مونځ وکړ نو چې اوبه یو میل فاصله کې دننوي نو تیمم نشي کولی او که د میل نه زیاتې لرې وږي نو بیا تیمم کولی شي او چې کله دې یقیني چې د مانځه وخت د اوبو ځای ته رسېدی شم نو مونځ خیر دې رست وکړه
او که دا دی یقینی چی مز می قضا کی او او بلیری دی یا ریل دبا کی او بنی پتر لگی چی کلا با او بی نبی تیمم والش یوم الفاصله یا زیاد چی او بلیری بی تیمم والش آیتونی پا قرآن شریفی اخباراتو که احادیث او تی پا دیگه رست وزیل چی خلقی بیدبیونی که خیر دی ویس وزاو یه چر تا خخ کم اخبارا که یا چر تلوی دریاب تیو گردو نس وزول امروا دی خخول امروا دی او دریاب تا گرزول امروا دی دا شاوی دا سپیلنی چی لگی کئی چی پا دی نظر ختمی گی پا قرآن حدیث کی دا دی ذکر شتا نا دا دی اندوان و رواج دی اندوان دا دی نظر نا دیر یری گی سار وقتی ای ورد دونی وی نظر پا دی دکان کی لگی مگیو کی نا دا چی خلق سپیلنی لگی کئی دا پا خواه اندوان و دکان داران او دا غریبانان بارت لگی مگی کل پیسی بیار کولی پا دی پیسی مار کوی او کسو که کئی منا کوی آسی خیراتی پیسی نو پا لگو پا پیسی نوار کهوه او نه دا دا نظر ماتی سه خبره دا نه پا قرآن و حدیث کشتا نه دا دین پا کتابونو که زمون دا اکثر رواجو نه زده خزی جوڑه یا زده بوداگان یا کمقل امامان شیخان به علم وی بعض جماعتونو که سلام نپس پا زور ذکر شروع کی اچانا یو رکات دو تلی اغیطا دا بنده گوره دا جمع نپس پا زور ذکر بنده سرین برکات تلی برکات با تلی اغیطا با تکلیفی پا مزه وای کنه خدای خو کنه نده خدای خو پا پتا موری پا سرگن دیم موری نو ولی بلتا تکلیف رزه یا پا دی لوت فکرو که دا خمخل شیخا سار وقتی با صورت رحمان شروع کی خلق وی جوڑی دا عالمان کی دا عالمان نکه دا دا قمه خلق شیخان خلق دا خوب نرو باسی زنانه بای مریضانه بای ماشومان بای ولی دا خوب نرو باسی خپل اولاد را پاسا نو دا قمه خلق شیخان و لخوب نور زی کنه نو نورم دا خوب نرو باسی که زمان وست وی ما و پلو فکر بانگم بند کرده ولی محلی خلقو تا بسته ولی خلقو تا تکلیف رسوه نو بعض خلق عمل کئی خلق وی جوری دا دیر خکاره او که او دا شریعت دا قواعد نا خلاف تی خلقو تا تکلیف رسول دا سخت گناه دا چی ذکر دیخ وقتی بغیل لوت فکر توجه مات که کی نه رزو پا یو جنسی که کار کوم خواه کستم و پولتیکل والا طول لشفت علی که ورکو ننو بیر علا کار نکره ورکو اللہ که دا سپی تا چی سڑی دونه گرزه سپی چی سڑی پسی غاپی او ندر سر لختی وی لرگی وی چی پا دی مازی گری وی نو سبا که وقع بوا گرزه نو چی خلاصی گی تنه تو گناهگار نی گناهگار دا سپی ده او دا دا کستم والا دی مردار خوارا ستاق ورطا دونه ورور دونه چاوی ده چی سری ماشی موشی نو دی پا خوشحاله که پس دوستانو او پا رونو بانده مطعی تقسیمه اینو خیر دی نو صدقه ده پس سنت داده چی عقیقه او که پا ومر از بگدان لال که او دوستان یاران نو وارا نو دا با داغه صدقه مشی او سنت طریقه بنا مطعیانو تقسیمه اولو پزه که مطعیم تقسیم کرده چا خوالی اخیخه دیده وی چی پا ومر است دو گدانه لال که یا دو چیرلی او که جینه یو گد یا یو چیرلی بطیا لال که نو مطعیانو تا ضرورت نیشتا او که که نو سپا بندی نیشتا مطعیان بالو شان خیرات جسم رکولش وی نظر اچو دا نظر دعویس خوالی طریقه دارا د دوارو جهانو سردار خوندلی ده چه آیات کرسی پزان چوف کوه یا چودکیگه داسی چوف کوه
خدای به هم د نظر او د موسیقي او غاړې ته یې ځوړند کړي. او ښه دا ده چې وینا ښه ده، خو که سړي له نه ورځي یا ماشوم وي نو خیر دی که ورته غاړې ته واچوي. خو صحیح کلمې به یې غلطې به نه کړي. بعضې تعویزګر غلط څیزونه لیکي، د پیریانو نومونه لیکي، د شیطانانو نومونه لیکي، نو خدای خو هغوی کې خیر نه دی پیدا کړی. خیر خو د خدای پاک په ښکلي نومونو کې دی. جنت کې به د دنیا د ښځو څومره عمر وي، جنت کې به چې څنګه د جنت نورې حورې دوی نه به هم دغه شان حورې جوړې. حضور مبارک له یو بوډۍ ښځه راغله، وی صاحب جنت کې به بوډۍ ګانې وي نه نه په جړا شو او داسې ناسته وه خدایه ده وی دې خوا راشه وی ته به دې بوډۍ نه دا چوچې ښځې دا ګنجې ښځې دا پودړې خو چې نیکانې دوی نه به خدای خشته ښځې جوړې کړي لکه د حورو په شان، نو بیا به بوډۍ ګانې وي. نو چې د حورو په شان دي جنت کې به نظام بدل دی. دا ستوري چېرته مړه شو، دا انور مړه شو، ستوري کله پیدا دي؟ رڼا کې فرق راغی. دا انور کله پیدا شوی دی؟ رڼا کې فرق راغلی دی. د خدای هر څه وینې، د خدای داسې نظام دی چې هلته به یې د همیشه والي دپاره پیدا کړي. نه به ځوانۍ کې فرق راځي، نه به رنګ کې فرق راځي، نه به موسم کې شپه ورځ هلته نشته. انک لا تظما فیها ولا تضحا. آدم علیه السلام ته وایي جنت کې اوسېږه، نه پکې انور شته، نه ګرمي شته، نه تنده او نه یخني شته. داسې وخت به یې لکه د سبا په شان د جنت په دې خوبتو کې به لارونه لګېدلي ابه رڼا کې. تاسو که بیت الله شریف ته لاړی که نه، خدای پاک دې بوتې کړي، هلته به د شپې او د ورځې فرق ونه کړي. خدایشپه نه په خلکو کې فرق وي، نه په طواف کې فرق وي، نه په مزګزارو کې فرق وي، نه په حرم کې. د شپې او د ورځې یو شان دومره رڼا وي. نو جنت کې به رڼا وي، شپه به پکې نه وي. شپه او ورځ د دې نظام سره تعلق لري، ځکه د انور او سپومې او د ځمکه به خدای ختم کړي. هلته بل شان نظام دی. نو چې نظام بدل دی سزا پورې وخېږي که نه پاره دا فلک زهره ستوری دی. زهره هغې ته وایي که هغې ته وختی مثلا اخو ګرم دی، هغې باندې څوک دغه کېدی نه شي، خو بیا هلته نور وي همیشه. دا سوری چې دی دا شپه، دا د ځمکې څومره یې داسې مخروطي شکل ختلی دی، د ګازرې په شکل او د مولې نو څوک یې چې کوم دی کې ودرېدلی دی، هلته بیا شپه نشته. هلته همیشه نور ښکاري همیشه. نو دې دنیا کې که لږ بره وختی بیا شپه نشته، نور به داسې دې خوا قطب جنوبي او قطب شمالي ته لاړ شي. شپږ میاشتې شپه یي او شپږ میاشتې ورځي، چې نور روخي دي نور به روان وي دغه شان، شپه به نه راځي. او چې شپه شي نو بیا به نور نه وینې. نو جنت کې به رڼا وي خو بغیر نوره، او موسم به د سپرلي په شان دی چې خدای بوتلي کړي. نو هلته هر څه مزې دي. خدای پاک وایي یو ویشتمه پاره کې فلا تعلم نفس ما اوفی لهم قرة اعین جزاء بما كانوا يعملون. یو انسان تم دا پته نه لګي چې کومې خوشحالۍ ما دپاره تیاري شوي دي. فلا تعلم نفس ما اوفی لهم من قرة اعین. یو نفس ته پیغمبر ته هم پته نه لګي چې تفصیلي نعمتونه څومره دي. د هغه تفصیلي څومره به وي د هغې پته چاته نه لګي. نو چې خدای وي انسان هغه نه شي معلومول، نه یو انسان ته د هغې پته لګي، نو موږ به یې څه تصور وکړو. خو دا دعا کوي چې خدای مو نصیب کړي، نو بیا مزید چاوی چه دا موسیقی و نغمه آرامی نه، دا آرامی نه. بخاری شریف کی حدیث ته او قرآن شریف کی یو اشتما پاره که آیات ته ورطا سورت لقمان کی و من الناس من یشری لحو الحدیث لی ادل بیان سبیر الله. بعض خلق دا عباس سیزون آلی چه خلق پی گمراه کی
لاغې تفسیر کې لیکي چې هغه ډول سرنا ده چې خلک د کاره وباسي. او بخاری شریف کې حدیث دی د دواړو جهانو سردار وایي زه خدای رالیږلیم د دې دپاره چې دا د ډول سرنا او دا څیزونه دا ختم کړه. ډول سرنا دا د زنا لار ده. ګانې بجانې چې وري کړه دې ښځو باندې مستي راشي ګډېدل شي او دا خټکو خلک ورته ډانس شروع کړي او بیې په ځان نه پوهېږي. نو زنا خو بنده ده، نو د زنا لارې ټولې بندې کړې دي. دې کې سړی د مونځ نه پاتې کېږي، د اودس نه پاتې کېږي، د ښو اخلاقو نه پاتې کېږي. قسم دی ما ته خطونه راغلي دي د ښځو چې ما سره رور داسې کار وکړه په داسې وخت کې، هغه وینې په هغه ټي وي کې چې ښځه او سړی او داسې درست درست حیران شو. نو شهوت وخت کې خو بیې عقل کار نه کوي. نو ډول سرنا حرامه ده، دا چې چا ورته حلاله ویلي دا ناپویه دی. الحمدلله دو کې چې مسلمانان چېرته په تکلیف کې خدای تکلیف په راحت بدل کړي او د اسلام دشمنان پاره جامه کې چېرې که یهودیان دي که امریکنیان دي که هندوان دي په خپل کور کې په غم مبتلا کړي، او مسلمانان په هر ځای کې چې دي که فلسطین کې دي که عراق کې دي که کشمیر کې دي که پارټیریا کې دي که مغرب نیوګنې کې دي که جبرالټر کې دي او که سومالیا کې دي که قبرص کې دي، کوم ځای کې چې مسلمانانو ته تکلیف دی خدای د هغې تکلیف په راحت بدل کړي او شکست یې په نصرت او کامیابۍ بدل کړي او اتفاق پکې راولي. ګرانو محترمو اورېدونکو، پنځم نمبر کې سټ د پرسو د شیخ الحدیث مولانا محمد حسن جان مدنی صاحب ډک شو او د شپږم په انتظار اوسئ. دا به تاسو ته پېښور ښار کې بیرون کچرے گیٹ اشرف روڈ باندھے سرے فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کے ناصر خان سر